ta suda temgore program Hujra Mungnan mojudiu tehsili shabkadar da ghe khastawan de kale Pirkala Pa Pirkala ke da nazim Saif Ullah Mohmand Hujra ta ra ghaliu Da Pirkala khalko da wena da che Saif Ullah Mohmand de nihayat خو او خدمتگار انسان دی مونگا د سیف الله مومن ډیر مشکور یو چې د سب کې سات ټیم اې دې خو ویلکم وکړو ډیر مننه سیف الله مومن سره بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د الله په نوم چې ډیر مهربان او بخښونکی دی عزت مندو دا ټیم موږ شبقدر کې موجود یو تحصیل شبقدر کې ویلج کونسل پیر کلا کې جی نو د دې جی ناظم لراغلی سیف الله مومند صاحب لا دې سپیشل موږ انوایټ کو هلان کې ک سیف الله وګورئ نو ډیر خدمتونه په پیر کلا کې کړی دي دیم ځل دې چولاړ دې خو دې پر جی ټوکو جی نو کا پارٹی سات تو گره خلق چي لک په پېښور کې پر کې پي کې کې دې پر د کتاب جیتو د کتاب جیت سیټ تا په د سیف الله خدمت چې کوم د عدالت اخی دی کنه په پیر کلا کې دغه د هیرو دن کې نه دي نو عزت مند نو راغلی سیف الله مومن دې نو مسته په سونه کو چې دا خیر ناظم شو پهلو ختم مبارکي مورته ورکو سیف الله مومن صاحب ډیر مننه تاسو موږ لټیم راکو په دې مصرفیاتو کې چې تاسو مل منم راغلی اجر کې کسان ته ډیر نست او تاسو موږ لپاره ټیم را کوډیرا مننه تاسو په پیل موږ مبارکي وي ډیر مبارک شه زه تاسو ډیر زیاته شکریا ده کوم مشکوري ما چې تاسو په دې لاند تاسو وخت کې موږ لپاره ټیم را کو از موږ زیاتم تشریف راوړو د پېښور نه رااله او زه تاسو ډیر مننه کوم او خیر مبارک سیف الله دره ته وای چې تاسو کومه پارټي سره ټیم کې تعلق لرئ زه خو ان شاء الله د 2002 نه ان شاء الله جمعیت علماء اسلام سره تعلق ساتم دا مې دویم الیکشن دی چې لړاو مې ته کو پیل الیکشن کې زه ممبر پاتې شوم او دا پیرا د ویلج کونسل پیر کلا چیرمن منتخب ان شاء الله دا هو لکه مونږ ته د جمعیت علماء اسلام د سیډم ملو شو موږ خپل هم د مر خدمت ابل پیر موږ ته د کلی کې دوه کاندیدټان ولاړو الحمدلله دا پیرا غویم دلته ماته دزبردار شو کېناستل او ماته ویل چې ته ځان لا الیکشن لړاو کا ان شاء الله زموږ ورسره پوره پوره تعاوني نو په هغه وجه ان شاء الله موږ جیت او چرمنی دی خپل کلی تراوړه سمنات علاقې ته سیف الله دمر ته چې لکه تیر پر تاسو الیکشن کړو ایک تاسو هار کړو غنجي دې پر تاسو الیکشن جیتو کو وجه سکه دې شي مطلب تاسو خدمات لږ ډیر وکړو ته صحیح صاحب او ان شاء الله مون خلکو سره ډیر خدمات کړی دي تانو تا تحصیل پښنا هدي ګاډونو کې مو ډیر خلکو سره منډي تړي کړی بنا زیر انکم سپورټ پروګرام کې مونږ چې سکه د لغه مون خدمات کړی دي او ان شاء الله دې علاقې ته مون دل ته مون 70 لک روپے ان شاء الله خپل پاند نمبر اوړي هغه مونږ لګولې دي ذاتی ما خپل ځان لکار نه کړې هو اما عوام ولا ان شاء الله کار کړي اوس پی ټی ولا ټیکټ درکول غواړي تاسو ټیکټ اخلي نہ جی الحمد للہ زو ہو دو 2002 ان شاء اللہ جمعیت علماء اسلام کے ما او ان شاء اللہ منگ بتر مرگ مرگ پور ان شاء اللہ جمعیت علماء اسلام کے استاد سو دے ٹائم کے ناظم اعلی سو دے زمنگ ناظم اعلی دے جمعیت علماء اسلام دے حمزہ حسیف سے اغم ان شاء اللہ ڈیر با مشہور خلق دے مشہور خاندان دے ڈیر فلار دے سی ان ڈبلیو سیکرٹری پاتے شوے دے الحمد للہ دے علاقے دا باغیم خپل ڈیر خدمات تھی لکه دلته ډیر کارونه شوی دي هغه پلار بغیر د سیاست نم دی علاقې ان شاء الله موږ خپل برپور کوشش کوو ان شاء الله ان شاء الله موږ برپور کوشش کوو ان شاء الله سٹیپ بای سٹیپ پزو سٹیپ بای سٹیپ ان شاء الله د سیف الله مومن صاحب خبره خو تاسو غواړئ د همون په پروګرام جاری ساتو زموږ سره یو کې مشران است نو ته پوښتنه کوو د سیف الله مومن حواله سره نو موږ سره اوسې د نه پس سیف الله مومن سره به لګو وړغونی گفتگو کو یو وړغونی د مخلوجي Thank you.
ماشاءالله د کری ماحول دے او صف ولا جوړ کړی دے ناظم صف ته په دې په لمول له خوشالي ده کو چې ماشاءالله د کلی مشران ول ټول غلی دي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې سره ده خیر ما عبد الخالق نوم او تاسو د صف ولا له دومره کامیابی ورکړه نو صف ولا کې تاسو د څه سولې ده چې د څه کامیابی ورکړه نو دا د خلکو مطلب خدمت کوي منډه وهي د کسره صحیح سره روغ سره خدای امید دې چې خیر نو خدمتونه هم کوي او ان شاء الله چې مخکې هم کړی دی بیا هم کوي او بګه وسه کې صف ولا مومند صاحب غټ الیکشن ته تاسو بوله وټ ورکړي ان شاء الله چې دا ټول به ورکړي خیر کمونیز دی خلک چې دی یا کم دی پارٹی خلک دی ټول دی نو کاکا په دې علاقہ کې ماشا الله ډیر ځوانانی تعلیمونه وکړي سیاست سوي شو کی نو تاسو صف ولا ولا سره ټول نو بس دا دي خلکو خوښ دی لکه خدمت یې کړی دی اصلي د وجه د خدمت ته چې خدمت یې وسړی وکړي غلب خلک وټم ورکړي او مخې کوي عزت مند ماشاء الله خبر ورې اوس ګور دی ورونو سره لږ غپ شپ لګو او ورونه هم دی ماشاء الله خوشاله عزت مند دی روډ دی گلزار بھائی نو ان شاء الله دې سره غپ شپ لګو دا تو سی الحمدلله نه ورونه نه ورونه په دې نه ورونه کوم سیف الله سایډ کو وجه سکه دي دا د مخکې نه بس د 2003 نه د سیاست سره شوق او منډه ترډ به عوام ډوالي او دا غینه بعد بیا دا په مخکې بدلیتی الیکشن کې ودرېدو نو پاره کې دا کونسلر رااله او بیا دا ځل خلکو بیا اعتماد وکړو چرمن جوړ شو او ان شاء الله دا به مخکې د تک کوشش کوي او زمونږ د ټولو ورونو ورسره سپورټ دی او مخکې به زیرو ورونو کوشش پکې چې تحصیل ته ودرېږي لده د خدمت پورې خبره ده او سپورټ خو ورسره د ټولو ورونو د ترونو زامنو د خوځو لیمزو د دې ټولو علاقې ورسره سپورټ دی او خپه اعتماد بر پور اعتماد پې کوي او تاسو کومه پارٹی سپورټ کوئ دا منګه جمعیت علماء اسلام جمعیت اسلام او دا صف ولا مومند ولال دی دا جمعیت اسلام نه ولال لیکنه جی تاسو د پارٹی په ساتو پټو کړه رور می دی بسره شو پور نه جی منګه زیات صف ولا آزاد نه ولال وی جی او جمعیت اسلام نه بل ولال نو تاسو دین ورکو پور کو نه جمعیت اسلام نه جی منګه امید دا و چې منګه جمعیت علماء اسلام سره مینا او محبت ساتو او د جمعیت علماء اسلام نه چې څوک درېږي دا به موږ سپورټ کوو علماء مومند صاحب خیال دې کې آزاد نه ولاړ وټه نه درکول جی ته دا تاسو چې سپورټ سره ان شاء الله دا بر روان غټ الیکشن ته مو درېږي ان شاء الله کوو سپورټ به ور سره کوو منډه به مور سره وو چې زمنګ د نسد وسه کیږي ان شاء الله غو ور سره ټول د کلی خلکو ته پیغام درې اخر کې کلی د خلکو د پاره دا پیغام نه چې مخکې موږ سره مینه محبت کړې دي او په دې الیکشن کې خورا سره بھرپور محبت وکړو او ان شاء الله مونږ دې ورور ته خپل روړ ته دا وینا کوو چې په یو وخت کې بم اغوی نه مو سکے بالکل ډیر مننه ډیر مننه ناظم سیف الله مومند او هغه سره سنور مشران د پیر کلا مختلف حجرو ته دوره وکړه او صف ولا مومند ته په ګڼ شمېر خلک ولاړو او ملاقات یې ورسره وکړو او په دې دوران کې موږ د پیر کلا کم مشرانو هغې نه پوښتنې د صف ولا مومند حوالې سره وکړې نو د هغوی دا وینا وه چې صف ولا مومند ډېر نهایت ښه او خدمتګاره انسان دی او د دې په نظم یې موږ ډیر زیات خوشاله یو او صف ولا مومند مختلفو حجرو ته لاړو او د خپل خیالاتو اظهار یې وکړو Thank you.
نازم سے بولا دے نازم سب سے ول غوڑ دے خلی خلی مسی انشاء اللہ دوی تا ہمنگا ڈیر ڈیر پیغامونا مار کر انشاء اللہ جی دوی ہر سنگا مسئلے راضی ابو لمنگا حل کو او انشاء اللہ دوی تا بیس شکایت ناراضی خجی اللہ بدی قوم خدمت کے سپنگیر و ٹول ان شاء اللہ قدر ہو زخ سیف اللہ مومن سب الغوڑ سیف اللہ بس اللہ خدمت توفیق ور کی او ماشاء اللہ ډیر تکړم دی دا تجربه م لري والله توفیق ور کی چې خلق خدمت مو مو ته دعا م کو ان شاء الله موږ به دغه استعداد ګورو چې دا به ان شاء الله خلق خدمت نه کلی کې غوډه نه زمان به تیر شي په علاقې سو ګرځیدل نه نه دا خو ماشاء الله ګرځیدل علاقه باندې م ګرځي او خلق ته پورت خدمت سفیلا صاحب دے اعتماد دے خلقو در کڑے دے کنا نو دی منڈ تڑا خبر ابر تو خی جی دے جی دے نازمان دی الیکشنو گٹی نو بیا پ دوربین کم نخ کاری کنا نو دی تاس لدے پ اعتماد در کڑے یو خلقو کتاب تک تری دی کنا دے خلق ولا دی پٹون مختلف پٹون ولا دی او یو کتاب تک تو تا تک تری دی نو تے در کڑے دے تے جی در کڑے دے نو کوشش پکا دے جی دوسرا تمان نہ تلا فل انشاء اللہ دوی زو منگا پ ممبر کے مخکم منڈی تڑلی والے بے بے مو او دا پیر خو الحمدللہ مونږ ته چرمینی ملاو شو ان شاء الله دوی به شکایت مونږ ته ناراض پټم سیف اللہ لور کړی پټم سیف اللہ لور کړی بل کتاب نو تاسو په سیف اللہ کې څه حق کتل چې تاسو مخکې سیف اللہ یو د دې کونسلر مقرر شو ممبر و دي او د دې کتاب د جمعیت چې کوم انتخاب و ډیر صحیح انتخاب جی جی بلې بیا سیټ ورکړ مونږ در مخکې مطمئن په هغه بیا سره مونږ دلوت ورکو مخکې اوس مونږ راتلونکي حکومت نو مونږ دغه کوو اوس کوم حکومت دی میر مونږ دا مطالبه او درخواست کوو چې دوی څومره حق او کوم پړنو هغه دوی ته خپل برابر طریقې سره ملاو شي جی جی چې هغه به د عوام باندې مکمل استعمال شي او عوام ته خپل حق د دوی په ذریعه باندې ملاو شي او ان شاء الله مونږ د دوی نه توقع لرو چې دوی خپل کومې وعدې او کوم دغه کړي ان شاء الله به پوره پوره د خپل عوام خپل کلیوالو ته ورسي په کار کې نه حکومت خو دوی نه مرکزی شته نه صوبایي شته باقي چې څومره مهنت دا کول شي پړن روبه سي څومره واپس مندګی را ختمه کړي دا کوم راونه شي ختمول سمره چې د بوس کې کیږي چې هغه د ختمه کې خپل کوشش پوره وکړي چې یو عام چې سم امیدونه دي چې باقي باندې دا پوره تراو شي مطلب سیف الله صاحب څخه شکریا ادا کول غواړم خلکو تاسو له وته زده دي علاقې ډیر زیات مشکور یم دوی ما سره ډیر غټي منډي تړډي والی جانی او مالی ټول دوا قسمت اوانی ما سره کړي دي ان شاء الله دا خلکو په لکونه روپۍ لګي او الحمدلله زما بل لک روپۍ نه لګي دي له دې خلکو زو سپورټ کړو ډیر مننه ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام نن سره د خیر میراج ګل سیف الله د خیر جیتو کو څه پیغام ته لري بس سیف الله باندې الله پاک رحم وکړي الحمدلله ډیر ښه انتخاب کړی دی چې تاسو وټو بس دا چې کوم دی مخکم د دې زمنګ د کلی د پاره چې کوم دی خیر سټی ګټلی او د مراد یې نو کنه خلاص کی او ډیر منډې ترډی کړی دی دلته د کلی خدمت یې کړی صدقه راغلی دی منګ نه ده شاته شو سیف الله مونږ د کلی په کلی ګرځي په کور ګرځي در مشنه ته بوسونه کې چې څنګه صدقه وي نو د سی بل نسی ناظم تر شو چې په کلی ګرځي نه جی د سی خو بل نه تیر شو او دی باندې الله پاک کامیابی ورکړي دا زمونږ د الله نه د امید دی ان شاء الله چې الله پاک ګور پر توفیق دل ورکړي کم چې د دې حق دی الله پاک دې پورا ادا کولو توفیق ورکړي ډیر مننه موږ پروګرام جاری ساتو راځي ډیره مننه شکریا تشکر ستاسو ناظم زه ماشاء الله زمونږ د کلي خپل سړی دی هر ټیم دی نه علاوه چې دا ناظم نوم نو بیا هم د هغې نه مخکې زمونږ هر خدمت ته بالکل لاس په نامه باندې وړلو ان شاء الله بیا به هم ودرېږي صحیح ده تاسو کوم پټی سره تعلق لرئ جی زه خو یو پټی سره ګورمنټ سروینټ یم نو کړه دا چې کوم موږ سره سابقه کوم ریکارډ دی هغې مطابق زمونږ د کلي د هر یو کس چې کوم دی هغې خدمت ته بالکل هماتن ولاړ یار ټیم نو په دې وجه دې لم ووټ ورکړی کلي کې خو څنګه به ډېر د الیکشن ته ودرېدو لپاره خو دا ولې منتخب شو نو هر یو کس خو الیکشن ته ودرېد نه شي چونکې سیټ یو وي نو یو کس چې کوم دی هغه منتخب کړي او یو موږ ټول کلي په اتفاق سره دا یو کس منتخب کړ دې لپاره چونکې د یو لیډرشپ دپاره چې کوم کوالټیز په کار وي هغه ټول په دې کې موجود وو نو په دې وجه باندې موږ سلیکټ میسج دا ورکو چې تاسو اوس خلکو منتخب کړلې نو باید چې تاسو له پکار دي چې اوس د خلکو خدمت ته هر ټیم چې کوم دی هم متن ودرېږي او خلکو چې کوم اعتماد په تاسو باندې کړی دی کوشش وکړي چې باغی باندې پورا راشي ډیر مننه ډیر مننه شکر دایو
خدای به دین مخکی کوي بس دواګان او تکو امين دوا خد در عثمان دل روان په ایمان چې د دې سمانا درنګي حق سمانا درنګي او بالکل یې حق حاجی صاحب به خبر کسمه ورو حاجی صاحب بس حاجی صاحب زمنګ مشر دی ان شاء الله او هغه چې سوي هغه به مونږ منو ان شاء الله هغه به مونږ ان شاء الله تابعدار دا به د شه واحد دی او ناظم چې لکه مشران خلق لذي ناظم الله دا طال راغلی صاحب خدای دې فخر خبر موږ د پاره د ځوانان ګرځي په علاقې د مشرانو ته پوسونه کړه ډېر فخر خبر بل ډېر موږ په خوشحالي دومره په نن خوشاله مچ په دینه جوړتیا م نه پیګم ماشاالله دومره په خوشاله په ایمانداري ته او بل په دسي ځای ولار دي چې دا خو موږ ایمان دي مولانو باندې په دغه په دې خلکو باندې دا خو په خځه کې ولار دي بالکل او مين دي چې خیری دا متویلی چې نیک کارونه کوه خخ کارونه کوه چې څوک دنه خپه دې دا کوټه کتلې بس سر ولا را بغوا نه نه ولې شکر دې دا خډیر منن کی دي کار دې کامیاب لري کشر دې دا کنه ته خبر وکړه زه روزه ته پوسون دکو روزه اسو ویل غواړم سم خوشحالي دا کلی کې خنداګانې لکان خان دي مشرون خان دي خوشحالي راوستي دا خوشحالي راوستي دا نو سم ویل غواړم سیف الله مومند صاحب ته نو سیف الله هو بټول ماشا الله دلی ورسه کړی دي سره یو سره دي کړی بعد وسم سره فکرې اخیری کې خو نه راول غوډالي مدو مست یو چغه خو هغه چې سیف الله مومند سیف الله مومند زنده باد سیف الله مومند زنده باد سیف الله مومند زنده باد ډیر مننه ډیر سیف الله مومند سیف دارته چې تاسو سیاست ته څنګه سوچو شو چې سیاست ترالې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو یو جهان مننه چې رااله او منګلم ټیم راکو په دې لنګ تن وخت زه په 2002 کې ان شاء الله یو زمنګ یو ملګری و هغه به د جمعیت علما اسلام نه ام پی ام منتخب شو مولانا مسمر شاه هغه سم تعلق او به په هغه وخت کې دلته دا متنازع علاقه و 25 دیهات په اورته ویلي لکه سیټل ایریا سنوا چابل مومن صدا چابل سیټل ایریا صدا هو په هغه ټیم کې موږ الیکشن ونه کو په 2003 کې به دا غې نه بعد هغه ام پی ام منتخب شو دا غې نه مسلسل بزما برس ملاقاتونه کېدل غب شپ په لګېدو هغه نه بعد 2008 الیکشن چې کله را لینو بس هغه سبې فورو فورم راستما وکړه نو دا غې ټیم نه به د سیاست دغه ته ضرورت ما او سیاست می شروع تاسو تعلیم سره کړی دی زما هو تعلیم میټرک دی او د دې کلی سدن کېدل تا ها بس دلته زمنګ دلته ټول خاندان بس دلته اوسیدل کې بدلته بس یار جی یو خو دا خلک داسې خلک ته چې بس الله تم خو خلک ته او بل زبرته خبرو کوم چې کومه پټه تیر شي په اقتدار کې نو هغه به ټول کرپشن کی اویزان دی خو الحمدلله جمعیت علما اسلام د سی پارټی دا چې کله اقتدار ختم هم شي نو دوی یو قسم مو سفر چرتا دا غوی ممبر هم چرتا یو روپی کرپشن پینې ده صاحب د سیاست تر د نو کې دو دا یو ذریعہ ده نو ان شاء الله مخکې تاسو چې کوم د غړ سټون دی مینې ایم پی سټون چې کوم دی دې ته تاسو درې کې بس ان شاء الله موږ خپل کلی مرسته چې ان شاء الله ان شاء الله بس موږ خپل لای عمل ته تو کو او بس هغه نه بعد سټپ بای سټپ ان شاء الله موږ خپل بھرپور کوشش کو جی ډیر مننه صف الله مومن سمو خبرو کو د پروګرام به جاری ساتو موږ سره اوسه
جی صاحب دس یو واحد بدا نازمی سیف اللہ مومن سے بالکل چھ پہلا کا پہلا کا گرزی کور بکور گرزی ہر اجرے تزی مشران سے ملاوی گی مری جون دے کئی نو زم دین ازم بارے کہ تسے وڑ پڑے جی صاحب بس داز من خپل سڑے دے او رو رم دے اول ایمان نو ولاڑو من دا اللہ دے رضا دے پارا دا وٹ ولا ور کڑے دے بس نو من تڑے ولا سڑے دے جی صاحب بالکل خدم منڈے دے ترڑے سڑے دے لا ولی موالد یو وسیم وی زم کلی کبس ډیر ځوانانو چې تانی وفته دی ری الیکشن ته شوکو ډیر بہت ډیر دل او تاسو دا ولی دا خو کنه دا خو دا خو نو سپی غم وړه بچی بزیر دی کیمرې مخامخ دی سپی غم وته وړه چې څه کول پکره نو بس پیغام دی دا دی چې پیغام موږ دا خبره چې موږ د دې قام به چې سوای خدمت بکی او موږ لا به درامنده وای چې سیا بره لکې نو عزتمند موقع پوجرو پوجرو گرجی دو کور پکور ہم گرجی سم کا سان چی دے سیف اللہ مومن بارے کڑے خی خبر اکڑے ڈے منڈے تڑے سڑے دے نو من خپل پروگرام خپل اختتام تا رسو نو جی سب یو دوا بو کو دے سیف اللہ مومن اللہ نورم کامیاب کی اللہ دے نورم ترقی اور کی دے سی کسان دے شتم کو علاقہ تے من بمل نورم ترقی کی ایک نمبر سڑے دے دوا لو کے چ اللہ دے نورم کامیاب کی او خدای پاک دې شډیر خو کې خدای دې دې نه نورم زیات دغه کې ډیر مننه جی صاحب السلام علیکم